ملګرو سلام می واخلې دا نننې خبره به زه د لیلونې پاړه باندې کوم زما مورنې پلرنې ټاټوبې چرته زه پیدا شوې ما نن سهار می د فیسبوک د لارې یو خبر ولید او بیا می د کلی د ټلیفون د لارې ځان خبر کو په لیلونې کې دو فریقانو په یو بل باندې ډزې کړې دي او په هغه کې دوه کسان چې دونه هغه وفات شوي دي یو د یو فریق نه بل د بل فریق نه او دا ډزې د ځمکې په سر باندې شوي دي کنالو که یو نیم کنالو که داسې ځمکه وه اتوار ورځ وه اکسرسایز په غرض باندې راووتم خو تاسو یقین وکئ نن چې زما په زړه کې څومره درد دی یا زه دنده نه کوم جاړم هغه په یو څو حوالو سره یوه خو د ټولو نه اهمه خبره دا ده چې اباسین صاحب وایي د خدای دپاره پښتنو ځانونه وپېژنئ ستاسو دپاره خو به ځان له پیغمبر نه راځي زمونږ پښتانه په یویشتمې پیړۍ په درېیمه لسیزه کې اوس هم مونږ په پوله پټي باندې په چرګ سپي باندې یو بل وژنو یو بل پسې ټوپک رالو دا د دنیا په مخ باندې په قامونو کې یوازینی قوم بهی چې هغه کې به دا خوی خصلت پاتې شوی وي اگر چې دنیا سپوږمۍ ته وخته ترقي وکړه خلک اوس د یو بل سره مرسته کوي یو بل له روزګار ورکوي یو بل له کار ورکوي یو بل له لار ورکوي او مونږ اوس هم په پوله پټي باندې یو بل وژنو زما هغه لیلوڼۍ ما ډېر سوچ وکړو چې په دې باندې ویډیو نه کوم په دې خبره ونه کوم ځکه چې بعضې نیوز داسې وي چې په هغې سره د کلي د کوڅې د خلکو بدنامي هم کېږي خو دا زمونږ پښتانه دي پښتون وطن که دیر دی که شانګله ده که تورغر دی که سوات دی که باجوړ دی که وزیرستان دی هغه زما وطن دی نو باید چې مونږ د اصلاح په خاطر باندې په دې خبره وکړو هغه لیلوڼۍ چې ټول عمر ما د هغې په امن باندې خبره کړې ده د هغې په سیلګرۍ مې خبره کړې ده د هغه ځای د خلکو په میلمستیا باندې په پښتونولۍ باندې په علم باندې په پوهه باندې نن زه د یو درد او د کرب سره په هغه لیلوڼۍ باندې خبره کوم چې هغې کې دوه فریقانو یو بل په ټوپکو باندې ویشتې دي یو بل یې وژلې دي ما ته انتهایي افسوس دی چې هغه ځمکه چې هغه به یا کنالي یا به یو نیم کنالي په هغې باندې تاسو یو بل مړه کړه نو تاسو نه د یو شوه نه د بل شوه چې ژوندي وي نو که چېرته هم ستاسو آب و دانه وه که نیمه ډوډۍ وه که یوه ډوډۍ وه خو په ژوند خو وکنه د لیلوڼۍ دومره ښکلې هواګانې دي یخې اوبه دي چینارونه دي چینې دي د هغه ټولو ښکلاګانو نه ځان محرومه کړو زه په دغه ټوله سانحه کې ځان هم د پښتون بچي په حیث باندې او بیا د لیلوڼۍ د یو وګړي په حیث باندې مجرم ګڼمه چې په دې کې جرګه ولې نه کېده په دې کې خبره ولې نه کېده د دې نه مخکې خلک ولې نه و خبر چې دا مسله حل کړي چې دا خبره تر ډزو راورسېده زما د لیلوڼۍ ټولو مشرانو ته التجا ده دغه سانحه دې زموږ د کلي اخري سانحه شي مهرباني وکړئ ځان ذمهور کړئ ځان خبروئ که تاسو خبر شئ ما ته وایئ زه به حاضر ما د پېښور نه به راځم د اسلام آباد نه به راځم کینو به سوال به کوم منت به کوم دا ټول زما پښتانه دي زما رونه دي ما ته ځان په دې بالکل بد نه ښکاري چې زه نه نواتې لاړ شم زه معافي وغواړم زه چاته سوال وکړم خو زما رونه د مرګ نه بچ شي په هغه مور به نن څه تېرېږي د چا زوی چې په ډزو باندې ویشتی شوی دی په سر لګېدلی دی په هغه مور به څه تېرېږي د چا زوی چې په سینه باندې لګېدلی دی په دې کې دوه کسان زخمي هم دي نو زه ډېر زیات پته نشته دی نن زما هغه درد یا زما هغه احساس هغه زه نشم تاسو ته بیانولی چې زما کلی چې چېرته زه کوشش کوم چې هر جومات ته ځان ورسوم هر حجرې ته ځان ورسوم د امن خبره وکړم د مینې خبره وکړم خو دا یوازې زما د کلي خبره نه ده دا د پښتنو مجموعي نفسیات دي په پوله پټي باندې مونږ رور وژنو خو د قامي حق دپاره د خپلو وسایلو دپاره د خپلو ځنګلو دپاره د خپلو زمرودو دپاره د خپلو چلغوزو دپاره مونږ کله نه یو کیږو هلته به هم مونږ یو بل په فیسبوک باندې کنځو بدې ردې به ویو یو ځل بیا زه په دغه سانحه کې په دې غم کې پوره پوره شریک یم لکه چې زه مړې ما لکه چې په ما باندې ډس شوی او ځان مجرم په دې باندې ګڼم چې ولې نه چې دې ته زه مخکې رسېدلی وی خو زه چونکې خبر شوی نه وم ټولو مشرانو ته مې دا التجا ده چې مهرباني کوئ خپل د جرګې د لارې د مرکې د لارې دا مسلې حل کوئ او اخري خبره مې دا ده چې زما دغه رونه چې د دنیا نه لاړه خدا دې د دې وطن اخري جنگ شي دا دې په پوله پټي باندې اخري بدرنګي شي دا دې په جایداد باندې اخري ډزې شي پښتنو زره ته سوال کوم جولې درته نسم ژوند د الله ډېر ښکلی نعمت دی ژوند ډېر ښایسته دی دا بیا بیا نه میلاویږي مهرباني وکئ د غیرت نوې ډیفینیشن دا دی چې تاسو خپل رور له جایداد ورکئ تاسو خپل رور سره ناکام وکئ تاسو خپل رور ته صبر وکئ دا غیرت نه دی چې ته په چا گزار وکئ چا ته کنځل وکئ دا بې غیرتوب دی په نوې ډیفینیشن کې دا دوستوب دی چې ته به ټوپک رالی خپل رور به وژنې ساحل صاحب وایي چې خدای خبر ستا نظر زما د نظر ضد ولې دی مونږ خو دواړه د بارودو په ډیرې ولاړو
د من کور نه غره شریک نه دی دغه سوکړه خرو دغه صابه خرو ولې مونږ ته یو بل معلوم نه دی بیا په یو بل پسې ټوپک رالو مهرباني وکړئ دا جایداد هم پاتې دی دا هر څه پاتې دی دغه ورورولي دغه انسانیت دا د لاسه مه ورکوئ خدای له بس جواب ورکوئ رسول له بس جواب ورکوئ چېرته د آخرت ورځو په ذهن کې شته دی او که نه شته دی دغه ځمکې جایدادونه هیڅ معنی نه لري انسان ته الله تعالی لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم وي دا الله انسان وجل دا پوره انسانیت وجل دی او دا به تر اخرته پورې به دا سلسله روانه ډېر زیات خفه یم په دې ډېرې خبرې کېدای شي خو په دغه باندې به یې ختمه کړم چې ای پښتنو ای لیونو پښتنو ای تس نسو پرګنو پښتنو دنیا بدلیږي ورته ځان بدل کړئ دغه د ظلم زوړ جهان بدل کړئ خوشحاله راته اوسئ.